الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. سورة الفاتحة شروع. سورة فاتحة امتیاز. سورة فاتحة اسماء. سورة فاتحة ام الكتاب چه دیتا ام الكتاب وی او داغی دولس وجه همونگا ذکر کری. بیا منگ یو لفظ یو جملہ ذکر کولا. منگ الف لام آہدی دی او موحود پا دی باندی اغا صفات دی چغا دا اللہ مناسب دی. للہ کی لام جارہ دے دا اختصاص دا پار رازی دا پہ دلیل دے چھ صفات دا اللہ مناسب اغا اللہ لدی. او بیا منگا ذکر کرو چھ دا کلمہ الحمدللہ دا پا ہر حال کی ویلی شی دا نعمتون نباد ویلی شی دا عذابون نباد ویلی شی جنت اتلو نباد ویلی شی سارا ماخام ویلی شی. للہ اللہ من ذکر کرو چھ اللہ چاہتا ہوئی الہ چاہتا ہوئی. نبائی باندی منگا اقوال دا علماء پیش کرو چھ الہ آغازات تا ہوئی چھ حاجتون سر کئی حاجتون پورا کئی اوتا جڑاو فریاد کی گی پا وقت مصیبتونو کے. امام ابن تیمیہ امام ابن قیم او دا نور اقوال منگا پیش کرو. بیا منگا ذکر کرو چھ بدی صورت کے اللہ صفتون دا کمال زان لثابتی او دا غیر نے نفی کئی. صفت دا الوحیت اللہ زان لثابتی دا غیر نے نفی کئی. دارنگی صفت دا ربوبیت اللہ زان لثابتی دا غیر نے نفی کئی او پاوی منگ دا قرآن نور آیاتونوں پا دلیل کی پیش کرو. دارنگی الرحمن الرحیم. نو الرحمن وزن فعلان پا مانا دا عمومیت باندی راضی پا دے کے مانا دا عمومیت دا نو مانا دا چھ الرحمن عام مہربانی والا دے. عام مہربانی دا ہر چاہتے مہربانی رسیدل دا. مہربانی عام دا. الرحیم وزن فعیل پا مانا دا خصوصیت چھ خاص مہربان دے. خاص خاص مہربانی دا ہر چاہ سر داغ مناسب دی. ہم مہربانی ہر چالا زندہ سر لا جون ورگئی غیلا حیات ورگئی غیلا رزق ورگئی غیلا خوراک ورگئی. خاص خاص مہربانی دا ہر چاہ سر دی داغ مناسب ہو. انسان لا داغ مناسب مہربانی دی. زمریل تا داغ مناسب مہربانی دی. میگی تا داغ مناسب ہتی تا داغ مناسب ہو. ہتی لے خارتم ورگڑے زگا داغ سٹ وڑو کے دے سر کتا رسینا خارتم ورگڑے دن پاگی زان لخوراک رالی. میگی لا داغ مناسب مہربانی دی. میگی لا داغ مناسب خپے ورگڑی دی. کدو میگی خپے آتی لے ورگڑے نو آغا با گرزے دے نشو. او کدو آتی خارتا می میگی لے ورگڑے نو آغا با سر چاوڑا. نو ہر چاہ سر داغ مناسب مہربانی کئی. الرحیم خاص مہربانی والا دے. یعنی ہر چاہ سر داغ مناسب مہربانی کردے دا. دا صفتون اللہ زان لثابتی او دا غیر نے نفی کئی.
چه مهربان زما مهربانای زما دی ما پزان باندی خودی دی خلق باندی مهربانای کوم یو حدیث کے راضی سبقت رحمتی غضبی حدیث قدسی ہے زما رحمت زما د غضب نه مخکې شوی دی داوی څه مطلب زما رحمت داو چې تعالی می وجود درکړ ته می پیدا کړې اسباب می الله درکړ نو له هغه کار کې چې هغه سبب زما د غضب د غصې ګرځي غضب او غصه زما رستو دا اول میں مہربانی دا مہربانی میں در باندې وکړه نو له هغه کارونه کې چې سبب د غصې او د غضب ګرځي دا صفت د مهربانۍ الله ځان له ثابتوي او د غیر نفي کوي لکه سوره انعام آیت نمبر 12 12 وګورئ سوره انعام آیت نمبر 12 12 قل لمن ما في السماوات والارض قل لله وایا د چا اختیار کی دی آغا چه بردی او خطا دی بغلشی قل لله وایا دا اللہ اختیار کی دی قل لمن ما في السماوات والارض قل لله وایا دا اللہ اختیار کی کتب علی نفس الرحمہ مقرر کردی دا پسان باندی مہربانی کتب علی نفس الرحمہ مقرر کردی دا پسان باندی مہربانی رحمت و مہربانی بزانی خوی دا مہربانی کئی دارنگی سورہ فرقان آیت نمبر 59 یو کم شپیتم مہربانی زان لثابتی دو غیر نے نفقی چه رحمان و رحیم زیما سورہ فرقان یو کم شپیتم آیات الذي خلق السماوات والارض وما بينهما في 6 ايام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا الرحمن مہربان ذات دے فاسأل به خبيرا اغوارا ددنانو بمومد خبردار الرحمن مہربان ذات دے فاسأل به خبيرا اغوارا ددنانو بمومد خبردار مہربان ذات دے ذکروی یا من یرا ما فی الضمیر ویسمعو انت المعد لکل ما یتوقعو واغذاتا چیز سوام تپار سباندی پوئے چیز توقع کم تاتی پتا دا یا من یرا ما فی الضمیر ویسمعو انت المعد لكل ما يتوقع يا من يرجع في الشدائد كلها يا من إليه المشتكى والمفزع وغزاتا چتاد جڑا فریاد کیگی يا من خزائن رزقه في قول كن امن فإن الخير عندك أجمع وغزاتا چت رزق خزانی تا سردین من باندے احسان کا خیر ٹول ستا پلاس کے دے یا من خزائن رزقه فی قول کن امن فإن الخیر عندك اجمع مالی سوا فقری لیک وسیلت فبالافتقار لیک فقری ادفع ما سخ بغیر خبر فقر نا بلا وسیلہ نشتے فلا عجزی و فقر در وسیلہ کو ما منگنا مصیبت لرگا مالی سوا فقری لیکا وسیلتن فبالافتقاری لیکا فقری ادفعو مالی سوا قرعی لبابکا حیلتن فلئن ردت فائی باب اقرعو
ما څخه بغیر د خپل عاجزانه بل وسیله نشته او کته ما د خپل دروازې نه وشړې زما د چا دروازې ته ولاړم زما د چا نه غواړم مالی سوا درعی لبابک هیلتون فلئن رددت فأي باب أقرأ حاشا لمجدك أن تقنط عاسيا الفضل أجزل والمواهب أوسع الرحمن فاسأل به خبيرا مهربان ذات نغارد دنا وبمومی دلا خبردار دارنگی سورہ مومن آیت نمبر 7 وہ مگوری نوالتا ہم ذکر کریے چھ ملائک و استا مہربانی عرص طرح سے دلگا الذين يعملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما ملائك ويا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما وارد بعض منگا رسول لیاریو شیطا پید بعض مہربانی او دے لما ستا مہربانی عرص ترسید لیا ربنا وسعتا کل شئ رحمتا و علما وارد بعض منگا رسید لیتا ہر یو شیطا پید بعض مہربانی او دے لما ستا مہربانی عرص ترسید لیا تو مہربان ہے ستا مہربان ہے ارچا ترسیدلی مہربان ذات تی ربنا وسعتا کل شئ رحمتا و علما وربد منگا رسیدلیتا ارشیتا تو اس بار مہربان ہے او دے علم باندے دارنگی سورہ آراف آیت نمبر 156 یوسل شپک پانزوستما وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ إِنَّا هُدْنَا إِلَيْكَ قَالَ عَذَابِي أُصِيبُ بِهِ مَنْ أَشَاءُ وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ اور مہربانی زمارہ صدر عرشیتا ورحمتی وسعت کل شئ زما رحمت زما مہربانی رسدل عرشیتا فساکتوا للذین یتقون ویؤتون الزکاة والذین هم بآیاتنا یؤمنون مہربانی زما عرص رسدل نصفت رحمان و رحیم اللہ زان لثابتی دغیر نے نفی کئی الرحمن الرحیم عام مہربان والا دے خاص مہربان والا دے عام مہربانی ارچا سرا کافر لرزق ورگئی ہندو لرزق ورگئی سکھ لرزق ورگئی مسلمان لهم رزق ورگئی او خاص مہربانی مومنان سر دی جنت با مومنان لور گئی نعمتون دا آخرت با مومنان لور گئی نو خاص مہربانی والا دے عام مہربانی او خاص مہربانی نمانا دا الرحمن الرحیم عام مہربان دے او خاص مہربانا عام مہربانی ارچا سرا خاص مہربانی دید چاجا سرا الرحمن الرحیم مالک یوم الدین بل صفت دا اللہ مالک چھ مالک دے واقدار دے خود یوم الدین ہوئے نسا مطلب مالک الدنیاں دے مالک الاخرتم دے مالک در رد قیامتم دے خدا یوم الدین اولے ہوئے زگا با دنیا کے سوک جواندی دی سوک مڑے دی سوک شتے سوک نیشتے
پکیا آخرت کی سوک با جنت کی سوک با جہنم کی. خود قیامت رضا سے دا چپدی کی مومنان کافران جنتیان جہنمیان ټول یوځای دي. پیران موریدان استازان شاگردان ټول یوځای دي. چې ټول یوځای دي نو بیا هم د الله نه اختیارات نشي اخیستی. مالک الله دی، اختیارمند الله دی، او اختیار بل چاله نه دی ورکړی، مالک بل څوک نشته. ځکه مالک یوم الدین، دین وی بدلی تا نو په کومه ورځ چې بدلی ورکول شي قیامت او یوم الدین ځکه وی چې په دې ورځ باندې بدلی ورکول شي. نیک عمل الله د هغې د عمل، بد عمل الله د هغې د عمل. نو یوم الدین ورته ځکه وی. نو معنا ده مالک یوم الدین، مالک دے در ورځ د بدلی، در ورځ د فیصلې، در ورځ د قیامت. مالک هغه دی، اختیارمند هغه دی، بل چاله اختیار نه دی ورکړی، بل څوک اختیارمند نه دی ګرځولی. اختیار د هغه دی. دا الله ځان له ثابتوي، د غیر نه نفي کوي چې اختیارمند او مالک زیما. سورہ زمر درویشتمه سپاره آیت نمبر 6 وګورئ. شپږمه هلته وایي شپږمه آیت سورہ زمر آیت نمبر 6 درویشتمه سپاره. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات 3 ذلكم الله ربكم له الملك ذلكم الله ربكم. دی صفتن والا اللہ دستاسو رب له الملک، دی اللہ لدے اختیار، لا الہ الا ہو، نشتے حاجت سر گونگے بغیر دی اللہ نا. فاتحہ کی ویلو الحمدللہ. نزل دوئی ذالکم اللہ. حل دی ویلو رب العالمین. نزل دوئی ربکم. حل دی ویلو مالک یوم الدین. دلتا وی له الملک. آغا مضمون رالی رنگ والا بدل کی. ذالکم اللہ ربکم له الملک لا الہ الا ہو. دی صفتن والا اللہ دے رب ستاسو له الملک اغلا دے اختیار. لا الہ الا ہو، نشتے حاجت سر گونگے بغیر دے اللہ نا. فانا تصرفون، نو کم طرف تواړو لے شوئی چدا اللہ دربار دے پرے خودو. اللہ دے پرے خودو بل چاہترا مدد شوائے. دارنگی سورہ انعام آیت نمبر 13 دیارلسم. وَلَهُ مَا سَكَنَ فِي اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. لہو لام للملکیت راضی مانا دا. وَلَهُ مَا سَكَنَ فِي اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ. دے اللہ اختیار کی آغا چوسی کی بشفا ورس کی. وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. او دا اللہ دے اوریدن کے پویا، اوریدن کے آغا دے پویا آغا دے. لہو ما سکنا فی اللیل والنہار. تو دے اللہ اختیار کی آغا چشفا و رس پہ رازی. شفا کی اسی گی، رس کی اسی گی. مطلب شفا و رس پہ رازی دنیا کے دے. وَلَهُ مَا سَكَنَ فِي اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. او دا اللہ دے اوریدن کے اوپوا. صفات الوہیت
الله ځان له ثابتوي او د غیر نه نفي کوي چې اله زیما واقدار زیما اختیارمند زیما د بل چا لاس کې اختیار نشتا دارنګي ملکیت ځان له ثابتوي سوره مائده آیت نمبر 17 ولسم لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا ويا سوق دے چواک دار بشی طرف دا اللہ ننسشی مالک سوق دے قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما الله لرا سلطنت اختیار دا اسمانو زمکو دے وما بینهما او دا غصه چمیاند دے دوارو کی دی اختیار دا اللہ دے ورپسی اطلا سمایات کے آخر کے وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا اللہ لرا اختیار دا اسمانو زمکو دے وما بینہما او دا غصه چمیاند دی دوارو کی دی کا اسمان کی دین دا غی اختیارم دا اللہ کزمکا کی دین دا غی اختیارم دا اللہ اختیار من اللہ دے چالے اختیار ندے ورکڑے دارنگیم دی سورہ مائدہ کے آیت نمبر 120 یوصل شلمو گو رئی اللہ اختیار ځان له ثابتوي او د غیر نه نفي کوي چې اختیارات زما دي اختیارمند زما ما چاله اختیارات نه ورکړي اخر د سوره مائده ولله ملک السماوات والارض وما فيهن اللہ لرا اختیار دا اسمانو زمکو دے وما فيهن او دا غصت چی دی بدے اسمانو زمکو کے وهو على كل شيء قدیر او دا اللہ دے پار سبان قدرت والا اختیار دا غدے چالے اختیارات ندی ورکڑی نمانا سا مالک یوم الدین مالک دے دروازه دا بدلے دروازه دا فیصلے اختیارات داغدی چالے اختیارات ندی ورکڑی مالک یوم الدین نو دا پینز صفتون ذکر کر یو اللہ دویم رب درم الرحمن سلورم الرحیم او پینزم مالک پانچ پیر دا پینز صفتون ذکر کرل دی کیا اللہ سرا شریکو نگردے گورے جتنیاتو تاڑی ادرے گی نتوائے الحمدللہ حمدنا دا خدای توب صفتنا دا خدای توب اللہ لدی الہ و حاجت روا غدے رب العالمین پالون کے دا مخلوق دے نو پالنا دا مخلوقات گئی دا مور پگیڑا کی درالا جوان را کھڑے ہو وڑو کے ہم بسن پوئی دم نو تارالا جوان را کھڑے ہو تارالا خوراک را کھڑے دے ظلمیشم اختیار مستادے اترالا رزق را کے تاتا محتاجم الرحمن الرحیم عامی میرا بانا والا دے خاص میرا بانا والا دے مالک یوم الدین مالک دے درد فیصلے نو اختیارات داغری چالے اختیارات نوی ورکڑی مالک اگا دے او بدی کی او بلا مسئلے ہم ذکر کرا چھ مالک درد قیامت اگا دے نو نفذ شفیع کاری کئی چھ بزور باند دا اللہ نسو خلاصون والا نشتا اختیار مند اللہ دے اور سوک اختیار مند نشتے چاگہ دا اللہ نسو خلاص کی چھ دے وہی
ما د بابا لمن نیولې دا او بابا باندې خلاصي ما د پیر لمن نیولې دا او پیر سے باندې خلاصي زه پلانی پیر مرید ما او پیر سے باندې خلاصي وسو خلاصول والا نشتا نفي د شفاعت قهريه چې په زور د الله نه خلاصول والا هیڅوک نشتا دا نفي د شفاعت قهريه مخکې ویلو شفاعت دوه قسمه ده یو شفاعت اذنی چې الله اجازت کی او هغه بکیږي قیامت نه بعد اول اجازت بکی رسول الله صلی الله علیه وسلم تا یو د شفاعت قهری چې په زور د الله نه خلاصول چې مشرکین وای ما لمن نیولې دا هغه باندې خلاصي پیر ځان کدن کې را رسی دې ته شفاعت قهریه دا نشته په دې باندې قران رد کوي چې دا الله نه سو خلاصول والا نشته سوره بقره آیت نمبر 48 وګورئ اتصال وختم واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا وياريږي دا غرضنا چې بدلا باندې شوار ګولې او تن د بل تن نس شه ولا يقبل منها شفاعة قبول بنشي دي نفس شفاعت دیچا ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون شفاعت بن منظوریږي د مشرک ولا يقبل منها شفاعة قبول بنشي دي نفس مشرک نه شفاعت کله مشرک د فار شفاعت کوي د مشرک شفاعت هغه نه منظوریږي دارنگی سورہ بقرہ 255 254 درمی سپاری اول مخ یا ایوہ الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان ياتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة نوی بائی شفارس د مشرک شفارس خو بئی د موحد بئی اول با نبی علیہ السلام کئی نفی د شفاعت قهریه کئی مانا دا لا بيع فيه لبئی بائی لین دین ولا خلتون او نه دوستی د مشرکانو ولا شفاعتون او نه شفارس د مشرک والکافرون هم الظالمون او کافران چې هم دی ظالمان شفاعت قهریه بنیو دارنگی سورہ اعراف آیت نمبر 53 سورہ اعراف آیت نمبر 53 حال ينظرون إلا تاويلا يوم يأتي تاويله يقول الذين نسوا من قبله قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا وعبدا ياشته من لا شفارسيان فيشفعوا لنا من لا شفارسوكي او نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا انفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون روک بشیر دین آغا دروگ چه دی جوڑا انکی وغی لرا دروگ با فائدہ ورنکی دی خوی دا با زمان دا پارا شفارس گئی دا زمان شفارسیان دی نفی دا شفاعت قهریه کئی دارنگی سورہ یونس آیت نمبر 18 اطلسم وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ
ويقولون هؤلاء شفاعنا عند الله دای عبادت کئی بغیر دا اللہ نا دا غچا چن دیلا ٹکرا ورگولشی نو والا فائدہ ورگولشی ويقولون هؤلاء شفاعنا عند الله او وائی دی دا کسان زمانگا شفارس کرنگی دی اللہ سخا من دی توائیو او دی زمانگا شفارس کئی اللہ تا ويقولون هؤلاء شفاعنا عند الله دی وی دا کسان زمانگا شفارس یان دی اللہ سخا منگا دی توائیو او دی زمانگا شفارس اللہ تا کئی دا زمان دا پارا شفارسیان دی من دا دی لامن نیولی دا او دیو زمان دا پارا شفارس کئی اللہ تا وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ دی وی دا کسان زمانگا شفارسیان دی اللہ سخا منگا دی توائیو دی با زمانگا سوال اللہ تا پیش کئی منگا زکا دی دا مدد کوا دارنگی وہ آتی آئے میاد سورہ مریم وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ إِلَى جَهَنَّمَ وِرْدًا لَا يَمْلِكُونَ شَفَاعَةً إِلَّا مَنِ اتَّخَذَ عِندَ الرَّحْمَنِ عَهْدًا روان بلکونگا مجرمان جہنم تتگی لا يملكون شفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا واقدار بنی دی شفارس إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا مگر آغا سوگو چاگنی ولیواد مہربان بادشاہ سر اللوز دی توحید باندی دنیا نا تلیو او اللہ و تا اجازتو کی سدورہ کسان لگ شفارس کے زی قبلو ما دارنگی سورہ توحا آیت نمبر 109 یوصل نہم یومئذ لا تنفع شفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضی له قولا پتا رس کے فائدہ بورنگی شفارس إلا من أذن له الرحمن مگر آغا چالا چه اجازتو کی داغت پارا میرا بان بادشاہ ورضی له قولا رضاوی اللہ دزندوینا چه اللہ تے رضائی او اللہ اجازتو کی کتو دور کسان لشفاعت کے زیستا پا شفارس باندے قبلو معافکو ما وَإِلَّا مَنْ أَذْنَ لَهُ الرَّحْمَنُ وَرَضِيَ لَهُ قَوْلًا مگر آغا سوگ آغا چاد پارا یا شفیع یا مشہور أَذْنَ لَهُ الرَّحْمَنُ چه اجازتو کی آغا پارا میرا بان بادشاہ وَرَضِيَ لَهُ قَوْلًا رضاوی اللہ دزندوینا دارنگی سورة الانبیاء آیت نمبر 28 نفذ شفاعت قہریہ کئی اور یو دیر زایا 31 زایا نفذ شفاعت قہریہ کئی چھپا زور دا اللہ نسو خلاصون والا نیشتے چھتوائی ماد بابا لمن نیولی دا ہوگا با مخلاص ایو سو گئی ماد پیر لمن نیولی دا سو گئی زر بابا دا دربار سپے ماں اور سو گئی زر بابا دا امساد لاندے ماں اور سورہ انبیاء نمبر 28 یعلم ما بین ایدیم وما خلفهم ولا یشفعون الا لمن ارتضى شفارس بندشی گولے مگر آغا چالا چرزاوی اللہ دا غنا وهم من خشیته مشفقون او دیوی دیر دا اللہ نے یریدن کی وهم من خشیته مشفقون او دیوی دیر دا اللہ نے یریدن کی اللہ اجازتو کی او اللہ وہی چکت اللہ شلو کسولا شفارس کے
چې شرک نه کړي نو زه معاف کوم او زه بخما که شرک کړي د هغه لپاره معافي نشته شرک کړي د هغه لپاره شفارس نشته چې شرک نه کړي زه ته معافي کوم که شرک کړي غیله بیا شفارس نشته سوره شعراء آیت نمبر 7 ګورئ آیت نمبر 100 سوره شعراء آیت نمبر 100 سلمہ دای بوئی تالله ان كنا لفی ضلال مبین ووائی دی پیرانو تا قسم بخلائے وہ منگا بگمراہ خیارہ کی اذن سویکم برب العالمین کلا چھ برابر کرو منگا تاسو در رب مخلوقات سرا کما مینا چھ منگا اللہ سروانو اگا تاسو سروا وما ذلنا الا المجرمون او نو گمراہ کری منگلا مگر مجرمانو فما لنا من شافعین نو نیشتا دے منگلا راسوک شفارسیان ذکر مشرک لشفاعت نیشتے نو غیب ہوئی فما لنا من شافعین نیشتا دے منگلا راسوک شفارسیان سوچتے نا چاگئی زمانگ پارا شفارسو کی اللہ تا دغسی سورہ روم دیار لسم آیات کی سورہ سجدہ سلورم آیات کی سورہ فاتر آیت نمبر 40 سالو اختمو گو رئی سورہ فاتر آیت نمبر 40 سالو اختمو قل رأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ياشتے دی لرا برخا برا اسمانونو کی ام اتیناهم کتابا فهم على بینت منه بل ایائد الظالمون بعضهم بعضا اللہ غرورا بلکہ وعدہ نگئی بعض ظالمان بعض سرا اللہ غرورا مگر دو کی اسی وطوئی زمان لمنونیوا زبد اخلاصو ما زبد شفاعت کم زبد اخلاصو ما بل ایائد الظالمون بعضهم بعضا اللہ غرورا بلکہ وعدہ نگئی بعض ظالمان بعض سرا اللہ غرورا مگر دو کی دغسی سورہ یاسین آیت نمبر 23 دروشتما نفذ شفاعت قاریہ کئی چھپا زور دا اللہ نخلاصون والا نشتا صاحب یاسین راغلے اولاد دے غوئی وما لیا لا عبد الذی فطرنی ویلہ ترجعون اتخذ من دونہ آلہتان آیا انہی مذہبد اللہ نا نور مددگاران یردن الرحمن بذرین کہرا دو کی میرا بان بادشاہ پما باندی دلک شاند تکلیف لا تون عنی شفاعتهم شیعا ولا ينکدون فائدہ نشرا گولے مالا دی سفارس شیع ولا ينکدون او نخلاصو لشی سوک نرا لادوی شفارس فائدہ را کولشی ولا ينقذون او نخلاصو لشی سوگا شفارس نیدن فائدہ نشی را کولے او نخلاصو لشی مہدہ اللہ دا عذابنا ولا ينقذون نشی خلاصو لے سوگا اختیار میں والا ندے ورکڑے دخلاصو لے اختیاری نیشتا چھتوائی دے و ما خلاصی امائی لمن نیولی دا او ما پیرشتے و دے با دم قدم کے رارسی او دے با مخلاصی اللہ و اندنیشی خلاصو لے دارنجی سورہ زمر آیت نمبر 44 سلو اختم
سورہ زمر آیت نمبر 44 سلور سلویختم دری سلویختم میں شروع کو ام اتخذوا من دون اللہ شفاعا آیا انہی ولدائی بغیر دا اللہ نخلاص انکی قل ولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون ويا اگر کدی مالکان ندیشی ولا يعقلون ندی کی عقل ستا قل لله شفاعت جميعا ويا اللہ لا اختیار دے دخلاص ولطولو قل لله شفاعت جميعا ويا اللہ لا اختیار دے دخلاص ولطولو اختیارات دی اللہ خلاص الوالد اللہ چالے اختیارات ندی ورکڑی قل اللہ الشفاعت جميعا ویا اللہ لا اختیار دے دخلاص ولطولو خلاص انگے اللہ دے دارنگی سورہ مومن آیت نمبر 18 اطلسم وانذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين وما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع نبي ظالمان الله من حميم سوک دوست مہربان حمیم گرم توئی دیر مہربان چی وی دے پلانی دیر گرم دے یعنی دیر مہربان دے نمانا دا نبا مال الظالمین من حمیم ولا شفیع طاع نبا ظالمان اللہ ذکر زر گرمی مینا و محبت اغا زر گرمیو نو زر گرمی وی کاسویلی میں دخلے نتلے زر پتاو بمی دیگونا پخیدل نو اغا توی مال الظالمین من حمیم ولا شفیع نبی ظالمان اللہ سو دوست مہربانا ولا شفیع طاع اور نسو شفارس کرنگے چداغ بغمان لیشی دازی سوک نشتے چاگا با شفارس گیا دے باپ زور بان اخلاص کی دے اللہ نا ولا شفیع طاع نسو شفارس کرنگے چداغ بغمان لیشی دازی سوک نشتا دغه سے ورپسې سورہ زخرف آیت نمبر 86 شفاقت آئیم وَلَا يَمْلِكُ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِهِ شَفَاعَةً إِلَّا مَنْ شَهِدَ بِالْحَقِّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ واقدار بنی یا کسان چرا مدد گئی دی بغیر دا اللہ نا دخلاص اولو إلا من شهد بالحق وهم يعلمون مگر آغا سوکا چاگا بیان کرو دا توحید موحید دا دنیا نتلو پاکی دا توحید تلو نو آغا تبا اللہ اجازتو کی إلا من شهد بالحق وهم يعلمون مگر آغا سوکا چاگا بیان کرو دا توحید وهم يعلمون اور دائی پوک بدی توحید باندی دغا سے سورہ دخان یو سالو اجتماعات سورہ نجم شپگ اجتماعات سورہ ملک یو اجتماعات سورہ حاقہ 15 دیر شمایات سورہ نبا 10 دیر شمایات سورہ انفطار آیت نمبر 19 اور سورہ سبا آیت نمبر 23 دروشتما نفذ شفاعت قہریہ گئی شدا اللہ نے بزور خلاصول والا نشتا اور دیو اننا اختیارات ورگڑی سورہ سبا آیت نمبر 22-23 گو رئی دو اجتماع سپارات دو اجتماعات
قل ادعوا الذین زعمتم من دون اللہ و پیغمبران را مدد کئی آگا کسان ستاسو بھی گمان کوئی بغیر دا اللہ نا ستائی با من خلاص ایو لا یملکون مثقال ذرة فی السماوات ولا فی الارض واقدار ندی باندازی ذری باندی نہ براو نخطا وما لهم فیہما من شرکن نشتا دے دائی لرا بدے اسمان ازمکا کی برخدا اللہ سرا وما لهم منهم من ظہیر نشتا دے اللہ لا دے نسوک معاون ولا تنفع شفاعت عنده الا لمن اذن اللہ فائدہ بورنگی شفارس اللہ سخا مگر آگا چالا چی اجازت کی اللہ داغد پارا ولا تنفع شفاعت عنده الا لمن اذن اللہ فائدہ بورنگی شفارس اللہ سخا مگر آگا چالا چی اللہ اجازت کی اغتا اچھا اللہ اجازت نہیں کرے نو اخلاصون نشی کولے شفاعت نشی کولے نفذ شفاعت قاریہ اکڑا چپزور دا اللہ نا خلاصول والا نیشتا خلاصول والا صرف اللہ دے ولا تنفع شفاعت عنده الا لمن اذن اللہ فائدہ بورنگی شفارس اللہ سخا مگر آگا چالا چی اجازت کی اللہ داغد پارا نفذ شفاعت قہریہ نو دا پینز صفتون اللہ زان لثابت کل دا غیر نے نفی کل یو دا چی الہ حاجت روا زیما دویم دا چی رب زیما درین دا چی رحمان زیما سلورم رحیم زیما او پینزم مالک زیما واقدار اختیارمند زیما اول دا عقیدی اصلاح چه اول دا عقیدی اصلاح وشی دا غین بعد بیا عبادت کا و بیا فائدہ ورکی چه دا عقیدی اصلاح نہیں ہے عقیدہ دا شرکی نو کاغا موس کئی کاغا حج کئی کاغا خیرات کئی اغا نقبلی گی وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا من بعد دے یگا عمل دوران دی شوش دے کم عمل کھڑے ہو فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا اوبا گردو منگا گلا غبار نستلے شوے شاقیدہ صحیح نوا عمل فائدہ نور گئی دارنگی فَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا كُفْرَانَ لِسَعْيِهِ چاچ عمل اگرنے گا خو حال دائی چوید مومنہ عقیدہ سمئی نو بیا عبادت فائدہ ورکی او کا عقیدہ سمنی عقیدہ صحیح نہیں ہے عقیدہ شرکی نو کا اور سورا خیراتو نہ گئی اور سورا جنہ گئی اور سورا موزو نہ گئی ہر سورا تسبیح اڑائی نو فائدہ نہ ورکی نو اول اسماء خمسہ ذکر کر چھ بدی عقیدہ اساتا عقیدہ سمکا نو بیا ایاک نعبدو و ایاک نستعین یواز استا عبادت گو منگا خاص تا عبادت گو منگا خاص تا نا امداد غارو منگا دا دو جملی دی یو ایاک نعبدو دین و ایاک نستعین یواز استا عبادت گو دو بلچان نکو یواز استا نا امداد غارو دو بلچان نگوارو نو ایاک نعبدو ولا نعبدو غیرکا ستا عبادت کو ستانا بغیر منگا دو بلچا عبادت نکو عبادت ستوئی عین بی دال عبد عبدو پمانا دا عاجزائے عبادت دریو سیزنو نا جوڑ دے
یو الحب مینه د خدای توب د خپل معبود سره، دویم الخوف یره د خدای توب د خپل معبود نه، او دریم الرجاء تمه د خدای توب د خپل معبود نه. یره مینه او تمه د خدای توب د خپل معبود نه دی ته وایي عبادت. دا درې واړه چې اوځای شي نو دا کامل عبادت، او چې یو یوي نو دا جز د عبادت د کامل عبادت نه دی. چې دا درې واړه اوځای شي لکه کټ څه ته وایي، کټ وایي خپو ته، بازوګانو ته او بون ته، پړي ته. چې خپو کې بازوګانو ټکې او پړې پکې تاو کې نو دې ته وایي کټ. اوس که یوازې پړی نو هغې ته خلک پړی وایي، بون وایي، کټ ورته نه وایي. یوازې بازوګانې نو هغې ته خلک بازوګان وایي. خپې نو یوازې خپې ورته وایي، د کټ ورته نه وایي. چې دا درې واړه یو ځای شي نو هغې ته وایي کټ. دغسې یوازې یرې ته عبادت نه وایي. یو نیم سړی زیره دا ډېر خدا ترس دی، د الله نه ډېر یریږي خو مونځ نه کوي، د الله نه ډېر یریږي خو روژه نه نیوي، نو دا عبادت خو نه دی. صرف یره د الله نه عبادت نه دی. صرف یره خو شیطان هم کوله، چې ملائک ولیدل هغه وی انی ارا ما لا ترونه، زه وینم هغه چې تاسو نه وینئ. انی اخاف الله رب العالمین، زه یریږم د الله نه چې رب د مخلوقات دی. شیطان هم د الله نه یریده. پیر صاحب وایي ډېر خدا ترس دی، د خدای نه ډېر یریږي، تش په یاره باندې کار نه کېږي. هسې خو شیطان هم د الله نه یریده چې هغه وي انی ارا ما لا ترونه انی اخاف الله رب العالمین، زه یریږم د الله نه چې رب د مخلوقات دی. نو شیطان هم یریده، نو بیا هغه هم لوی پیر دی. ستا د پیر نه بیا هغه لوی پیر دی. تش په یاره باندې کار نه کېږي، تش په مینه باندې کار نه کېږي چې زما مینه ده د الله سره. او په خولې وایي مینه ده او مینه شته نه، کار نه کوي د مینې. نو هسې په خولې مینه نه، مینه د الله او د پیغمبر سره بالی چې ته د هغې تابعداري کوې. تاثر رسول وانت تثر حبه هذا لعمری فی القیاس بدیو، خلاف د پیغمبر کې او دا وایي زما ورسره مینه ده، دا خو ناشنا کار دی. ان کان حبک صادقا لا طاعته ان المحب لمن يحب مطیع. که ستا مینه رښتیا وي د الله سره، د پیغمبر سره تا به د هغه اتباع کړې وه، د هغه تابعداري به دې کړې وه. ځکه چا سره چې مینه وي نو د هغه تابعداري کوي، چا سره چې مینه وي نو د هغه په شان پټکې و، چا سره مینه وي د هغه په شان څادر ساتي، چا سره مینه وي د هغه په شان شکل جوړوي. شکل د پیغمبر د شکل په شان نه جوړ کړی، ستا ورسره مینه ده. هذا لعمری فی القیاس بدیع. نو مینه د خدای توب به د الله سره کې، چې مینه د دې وجې نه کومه چې هغه زما حاجت روا دی، زما حاجتونه سر کوي، په ما احسانونه دي. دغسې تمه دا یره مینه تمه دوه قسمه ده. یو یره ده په اسباب ظاهریو، هغه د بغیر د الله د بل چا نه هم جایز ده. اسباب ظاهریه دي او ته یریږي،
ټوپک دے تماچا ته نه یریږي موسی علیہ السلام خامارو لید هغه ته نه ویرید او په شا باندې ودانګل نو مار نه یریدلو خو اسباب ظاهریه ابراهیم علیہ السلام یریدلو د میلمنونا وینا منکم وجلون خو اسباب ظاهریه یو بغیر د ظاهری اسباب یرا چوینه ګور نه وای ټکر راګي نقصان راګي لکه مشرکین چې بابا نه یری مکه وګوره نچړ ملنګانو او ټکر بدر کې نقصان بدل در کې دا یره د خدای توب دا دا زمینا یو بظاهری اسباب دا یو بغیر د ظاهری اسباب مینه ور سره کوم زکه زما حاجت روا دي دا ستمه د خدای توب یو تمه په ظاهری اسباب مولا دې او ته تمه کې سبق برا راوخی کتاب برا لرا کی جائز دا مالدار دې امداد برا سره کی تمه کې جائز دا یو بغیر د اسباب ظاهریه دا تمد اللہ نا بکی دا مخلوق نا بکی زکا ویو کده تمد مخلوق دا در پریخوا کده تمد مخلوق دا در پریخوا بادشاہی دی مبارک شک گدائی کده مخلوق دا در نا تمد پریخوا دا بادشاہی دی مبارک شک گدائی غالبا حافظ الپوری ہوئی کده تما د مخلوق د دره پریخوا بادشاہی دی مبارک شک گدائی تما د مخلوق نه کې تما بغیر د اسباب ظاهریه دا د الله نه دا درې واړه چې اوځای شي نو دې ته وایي عبادت یو یو ته جز د عبادت وایي کامل عبادت ورته نه وایي کله قرآن کریم دا درې واړه په یو آیات کې اوځای کی لکه سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 57 وګورئ و 50 سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 57 سورہ بنی اسرائیل اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربهم الوسیلہ ایہم اقرب ویرجون رحمتا ویخافون عذابا یو گورا اولئک الذین یدعون داغا گسان دی آیت نمبر 57 سورہ بنی اسرائیل وہ 50 داغا گسان دی چرا مدد گئی اللہ لرا یبتغون الی ربهم الوسیلہ لٹائی رب دنیز دیکھا تا ایوم اقربو چکم یو دوائی بنیز دیشی اللہ تا قرب حاصلی مینا ویرجون رحمتا اور تم ساتھی دا اللہ دا میرا بانائے ویرجون الرجا تما ویخافون عذابا یریگی دا اللہ دا عذابنان الخوف دریوانی اوزائی کرو یرجون رحمتا ویخافون عذابا او یریگی دا اللہ دا عذابنا ان عذاب ربک کان محضورا دریوانی اوزائی کرو مینا دا خدای تو دخل معبود سرا تما دا خدای تو دخل معبودنا یرا دا خدای تو دخل معبودنا دا دری والا چی اوزائی شی نو دیتا وی کامل عبادت نو انبیاء چی وی عبد اللہ یعنی مینا دا خدای تو دخل معبود سراو کئیو تما دا خدای تو دخل معبود نو کئیو یرا دا خدای تو دخل معبود نو کئیو دغه سے عبادت دری قسم دے یو عبادت دے پا لاسو
دویم عبادت دے پا جبا، دریم عبادت دے پا زڑو. عبادت پا لاس اخفو پا اندامونو، عبادت پا جبا، عبادت پا زڑو. حدیث کے راضی مر رأى منکم منکران فلیغیرہ بیدہ، چاچ منکر لیدا رد کیا غیلہ پلاس باندے، فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ، کہ اللہ سوا سے نرسین بجبد دا غیر دوکی، فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ، کہ دغا سے نرسین بسڑک دا غیر خفگانو کی دغزان دیزی. وَذَلِكَ عَضَفُ الْإِيمَانِ، دغا کمزوری درجہ دا ایمان. وَلَيْسَ وَرَاءَ ذَلِكَ مِنْ خَرْدَلٍ مِنَ الْإِيمَانِ، او دین آخوا دوری دانی عمر ایمان بیا پاتے نشو، چنا پلا سبان داغی جواب کے، نہ بجب باندے غرط کے، نہ بزرک داغی سرخ افغان کے، نہ بیا تاکی اوری دانی عمر ایمان نشتے. شرشم دانی نا وڑا دانا را موتا اوری وایو. وَلَيْسَ وَرَاءَ ذَلِكَ مِنْ خَرْدَلٍ مِنَ الْإِيمَانِ، نیشتا دے آخوا دینا دوری دانی عمر ایمان، چندے پلا سبان دے اغمنا کو، ندے بجب باندے پاگی باندے رادو کو، اور ندے بزرکی پاگی باندے خفگان خیارا کو. نوادری قسم عبادت دے، دو دی عبادت پارا اللہ انبیاء را لے گریو، دو دی عبادت پارا اللہ مخلوق پیدا کرو. دا عبادت اول تعریف دے عبادت منگاو کو، اجزاء دے عبادت تم ذکر کر. اس عبادت ان العبادت سر الخلق والامر والمراد من ایجاد العالم وبعثت الرسل. حضرت شیخ القرآن سمت الدرار کی لکلی چھ مقصد پیدائش دا خلقو اگا عبادت دا اللہ دل اللہ پیدا کریو. سورہ زاریات آیت نمبر 56 شپک 55 وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، ندی پیدا گڑی منگا پیریان و بریان اِلَّا لِيَعْبُدُونَ، مگر دید پارا چیز ما عبادتو کی. مخلوقات اللہ دیلا پیدا کرو چدائی اللہ عبادتو کی نو ایاک نعبدو، منگا مستا عبادت کہو دو بلچان کہو. مخلوق اللہ دید پارا پیدا کریو، انبیاء دید پارا لے گلیو. سورۃ الانبیاء آیت نمبر 25 وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ. ماں نیلے گلستانہ مکی حصے اور پیغمبر مگر منبا وحی کو لاغتا انہو لا الہ الا انا فابدون. شاندادے نشتے آج سرگنگے مگر زما عبادتو کئیو. دیل ہمیں انبیاء لے گلیو چھے خلقو توئی زما عبادتو کئی. سورہ نحل آیت نمبر 36 شفق دیرشم وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. تاکہ سرا لے گلی منگا پہر یا امت کی پیغمبر پدے خبر آبادے أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ چھے عبادتو گئی دے اللہ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، اور زان بچ گئی دے عبادت غیر اللہ میں. دل میں انبیاء لے گلیو چھے یا اللہ عبادتو کئیو. دارنگی سورہ زخرف آیت نمبر 45 پیزے سالو اختم
وسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون تپوسو گادا غچا شمنگا لگلیو زمنگا انبیاؤنا اجعلنا من دون الرحمن آلہتان آیا گردولیو منگا بیر مہربان بادشاہ مددگاران یعبدون شراغی عبادت کولو شا من دیگا دی انبیاء لگلیو دارنگی سورہ مومنون آیت نمبر 32 دو دیر شما سورہ مومنون آیت نمبر 32 دو دیر شم فارسلنا فيهم رسولا منهم ان اعبدوا الله ما لكم من اله غيره ولگا منگا بدائی کی پیغمبر دائینا پدے خبر باندے ان اعبدوا الله چھے عبادتو کئی دا اللہ ما لکم من الہ غیرو نشتتا صلاح سوک حاجت روا بغیر دا اللہ نا دارنگی سورہ نو آیت نمبر یوکم شپیتم لَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ سورہ نوح آیت نمبر 32 دو دیرشم سورہ نوح آیت نمبر 32 دو دیرشم فارسلنا فيهم رسولا منهم ان اعبدوا الله ما لكم من اله غيره لے منگا سورہ نوح آیت نمبر 32 سورہ مومنون آیت نمبر 32 ترے بڑھا چی چشمے بیا پورا کار نہ گئی سورہ مومنون آیت نمبر 32 لَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَأَرْسَلْنَا فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ ولگا منگا بدائی کی پیغمبر دائینا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ چھے عبادت گئی دا اللہ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ نشتتا سلاسوک الہ بغیر دا اللہ نا دیو اللہ عبادت کو نوح علیہ السلام بدے لے گلے ہو خود نوح علیہ السلام نے راوا غستا دارد نوح علیہ السلام ذکر مختلف صورتوں کے کئی ہو سورہ مومنون کے ہود کے آراف کے گر صورتوں کے سورہ آراف یوکم شپیتم آیات لَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ لیکن منگا نوح علیہ السلام لرخبل قوم تا نوغیلو یا قوم اعبدوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ وازما قوما عبادتو گئی دا اللہ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ دغس سورہ ہود آیت نمبر 26 لَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ إِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ مُّبِينٌ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا اللَّهَ چھے عبادت مکوئی بغیر دا اللہ نا دا بلچا دارنگی سورہ نوح کے درم آیات یا قومی انی لکم نذیر مبین ان اعبدوا اللہ واتقوا واتقون وازما قوم عبادتو گئی دا اللہ واتقون او زما منئی ان اعبدوا اللہ واتقوا واتقون عبادت دا اللہ گئی اللہ نو یری گئی زما خبر او منئی انبیاء علیہ السلام پدی زور ور کڑے ہو چھے عبادت اللہ گئی دبل چاہ عبادت مکوئی
دارنگی سورہ آراف سلوش کے تمیات گرئی آیت نمبر 64 سورہ آراف آیت نمبر 64 وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره آدیان تم لے گلے یود حضرت ہود علیہ السلام قال یا قوم اعبدوا الله اگر وازما قوما یا اللہ عبادت کئی ما لكم من إله غيره نیشتے تاسولا سوک الہ بغیر دا اللہ نا دارنگی سورہ ہود آیت نمبر 50 سورہ ہود آیت نمبر 50 وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ ہر یو پیغمبر دا چگے وئی یا قوم اعبدوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ وازما قوما دیا اللہ عبادتو کئیو ما لکم من الہ غیرہ نیشتے تاسولا سوک الہ بغیر دا اللہ نا دیا اللہ عبادتو کئیو دا دا پنج بریانو مسئلہ دا دا طولو انبیاء ہوا دا طولو انبیاء دا دی ہر وقت ضرورتو دانچے دی ضرورت ختم شو یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ پلارانو تیویلی دی قوم تیویلی دی ابراہیم علیہ السلام پلار تا چگے ہوئی سورہ مریم آیت نمبر 44 یا عبد لما تعبدو ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا واپلارا ول عبادت کے داغچا لا يسمع ولا يبصر چغن اور یونی ولا يغني عنك شيئا فائدہ نشدر گول تعالی سے ول داغچا عبادت کے یا عبد لا تعبد الشیطان ان الشیطان کان للرحمن عصیا پلارا تو شیطان عبادت مکوا یا عبد لا تعبد الشیطان ان الشیطان کان للرحمن عصیا یقیناً شیطان دید مہربان بادشاہ نا فرمانا پلارا نتداغ عبادت کے چاہتا اللہ نا فرمانا شو او آگتا رامدت شوائے دا آگتا چگے داغی عبادت کے سورۃ الانبیاء آیت نمبر 54 افتا مالا انفقم شیعن وما ذرکم آیتا سو عبادت کوئی بغیر دا اللہ نا مالا انفقم شیعن ولا ذرکم داغا چاگئی تاسو لفائدہ نشتر کولے او ند اللہ ضرر کولے شی سورہ صافات آیت نمبر 86 گورئیش فگتیا اِذْ جَاءَ رَبَّهُ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ اِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَاذَا تَعْبُدُونَ کلے چپلارا قوم توحید سے عبادت کوئی ہے ماذا تعبدون دسے عبادت کوئی تاسو چاہ عبادت کوئی ماذا تعبدون ایفکن آلہتن دون اللہ تریدون بغیر دا اللہ نا درو آلہہ ارادہ کوئی ہوئی ترہ مدد سوائی آئی تا چنی ہوئی ہوئی حاجت روان گرزئی سورہ آراف آیت نمبر 85 بیزاتیا خطیب الانبیاء حضرت شعیب علیہ السلام اگر اولاد دے وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا
मदियन वालों ताले गले मंगा यौद दे हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम काल या कौम इबुदुल्लाह आलू मंडाई बाला ये दा तो तिजारत मरकज हो बारे हमार बादी जब खलक रा पूरी शुद्ध में सरना दगा लारा बांध बरातल और बलारा के शुएब अलैहिस्सलाम कौमो और लुई तिजारती मरकज हो ज़ख्पला गज़ाई ता तले मा हवा कुरुना गज़ाई ने मिम गतली हज़रत शुएब उलार दे वही वइला मदियना क़ौम शुएबा क़ाल या क़ौम इबुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन ग़ैरुहु मदियन वाला ताले गले मंगा यौद दे हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम क़ाल या क़ौम इबुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन ग़ैरुहु दा सान मसला नवा पदी खल्क कुरुना कुर्बान करी दी पदी खल्क ज़ानुना कुर्बान करी दी पदी दे प्लारानु मुकाबले करी दी पदी दे बादशाहानु मुकाबले करी दी दे पारा अल्लाह खलक पैदा करे हो दा बुनियाद द मखलूक द पैदाइश हो चेदा यव अल्लाह इबादतु कई यव अल्लाह सर मीन खुदाई तूबु कई तमन खुदाई तूबु कई यर खुदाई तूब दा अल्लाह ना हो कई और टूल चले वाले हज़रत शुएब हुई वइला मदियना क़ौम शुएबा क़ाल या क़ौम इबुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन ग़ैरुहु मदियन वाला ताले गले मंगी यौद शुएब अलैहिस्सलाम कौम तो वही या कौम इबुदुल्लाह वा जमा कौमा या अल्लाह इबादत गई हर दौर के अल्लाह अकबर पैदा कुल पदी सदाई के मुजद्दिद दे सदाई हज़रत शेखुल कुरान अल्लाह पैदा को और चले तो तौहीद वाले दा सादा खबरा नवा उस सादा शवा कि मरगरी पैदा शू और खलक देर से चादा कोले शवा या कौम इबुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन ग़ैरुहु वा जमा कौमा दे इबादत टोलक सामल्ला लव कहियो निश्चय तासुला बेदा अल्लाह न बल इलाह निश्चय बेदा अल्लाह न बल मददगार पदी मसाली जगड़े रागले वे मुशरिकीनु जगड़े कोले पदे चतवाई छे यो अल्लाह जत्रवा दे यो अल्लाह मददगार दे नो हज़रत शेख लिखी वक़त जादल मुशरिकून अल अंबिया फिल इबादत मुशरिकीनु द अंबिया सर जगड़े कड़े पदे इबादत द अल्लाह के अंबिया ने दिया अल्लाह इबादत कई मुशरिकीन ने ना नोरमस्ता दागई बो में इबादत को अगई तब उमरा मदद शिवायु अगई तब उमरा जत्रवान वायु सूरह हूद आयत नंबर 62 गोरे दोष पेतम सूरह हूद आयत नंबर 62 दोष पेतम कालू या सालिहु कद कुंत फीना मरजुअन कब्ल हाज़ा वे दैवा सालिहा कद कुंत फीना मरजुअन कब्ल हाज़ा पताई सरावी तो बमंगिद उम्मीद वाला ताता जमंग उम्मीद मुखिल देना जमंग उम्मीद तबा खसाड़े हो तबा मुंता ख्वागी खबर के ताको शर जोड़ का जंग जोड़ का ता तबावई मंग बतामू चले फलानी ज़िये तालिब दे वराबशी और मंगलब जुमा बात की और ख्वागी खबर बगई तो कुरान शर दे जोड़ का वास्तान मुख्य उम्दावे ले शिवियो कालू या सालिहु कद कुंत फीना मरजुअन कब्ल हाज़ा अतनहाना नअबुद मा यअबुदु आबाउना आया तुम गमनी के
دا غچانا چه عبادت کو زمانگا مشرانو شیخ القرآن چه کل راغی کلیتا پلاری خو پخوا وفات شیو او شیخ القرآن ایلا وعده کرو نو چه کلا مسئله شروع کا موری جواندائی وا نو زمان نیا ورطوی غدی را عابد وا اغیب پا هفته کی اوزا القرآن ختمو پا سلو کالو پو عمر کی او روجی بے نیولی اڈی را پرزگار وا نو آغی ورطوی محمد طائرہ ایمون خوی تبا علمو کی را بشی خواگی خواگی خبری باکی نو تی لاو لیاو پسی علام شوی دیلا علم دیو که او دیری مدی پوری اغیر مخالف ہوا خپلی مخالفو عزیزان رشتدار مخالفو سخری اجرتی قاتلان لب بیسے ورکڑے وی مڑی کئی زکا زورور سڑے ہو وچه کالا پوشنو بیا بور سرکلکو دارو مرگو یوم نو او یکی آوازی او مسئلہ پروائم نوا پچھا باندے دماغ ترزیه دے رور دے اگر اس دا اویاو کالو ناوختے دے نو اگر وڑو کیو اگر ور سراو یو دل ور سر زرا روانو ما نیم اشپاوا او تو دیدی کے تقریرو که او واپس راتا وی زور سراو ما وی داو چه کمزائی کی دا بازار جوڑ شو دا روڈ پا غاڑا باندی آقا ٹوڑ دا دالا چه منگ راو رسید دسترلی شو ما او زور سراو ما لخت ور سراو لاتین وی ما وطوی چه کاکا جی آقا دی سکولار دی وی ما تیوی چه پریدا مڑا سکولار دی وی ما چوکو راگا مخام دا سپمائی و شپاوا وی ما تیوی چه رازا وی اغی پالا روان شو وی اغی خوالا چه لڑو نو آگا ونی دا ون اولارا و نوان سڑی پشان خیاری دا وی پلختی والا ڈب ورکی وی ما تیوی چوکو را مڑا دینا یاری گی دورا زڑاو رو وی چه کور تراو رسیدو ورا او ڈبو زما والدہ دا غما سیوم و رشید لالا نومی اسم جوندے دے وی اغیر وطوی چزان دیم مڑکا دا وڑو کے دیم زان سر مڑکا شفا با دکڑی و سار براغلے وی کنا شفا بی بلدان نو اخوخا وی چسلم شفا کو لبس بیان میں ہوگا رالم نو دا سان کار نو او تیار میدان دے آئی او راشیو نوی نوی خبری بجوڑی دا دی باندی چا زان کڑو لے زان تکلیف تنیولے ہو یا قوم عبداللہ ما لکم من الہ غیرو دا سلسلہ روانا دا حود علیہ السلام وی وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قال یا قوم عبداللہ ما لکم من الہ غیرو عادیانو تا لگلے یود یورد حود علیہ السلام قال یا قوم عبداللہ ما لکم من الہ غیرو نشتے تاسولا سوگا جت سر گونگے بغیر دا اللہ نا ان انتم اللہ مفترون او اقوم و تقوم توئی یا قوم لا سلکم علیہ اجرا وازما قوما نغوال ما تاسونا بدی باند سا اجر وزدرنا نغوالم داد آغا چاکارو اوہا لنگ شم لنگ بدر کد سبحان داد آغا چاکارو چی بیتا میں ہو چتا تمگیری ستاد چاندی تمدا و سوال تمدا تب اسد توحید خدمتو کی تمی کٹ کا پوری وشلو بیا بتا توحید خدمت کے یا قوم لا سلکم علیہ اجرا ان اجری الا للذی فطرنی افلا تاکلون
واقوما نغوار متاسو نساجر ان اجری الا علی الذی فطرنی افلا تاکلون زما اجر نده مگر پاغ ذات چیزے پیدا کرے ما او تاسو کیا عقل نشتا حمزہ توبیق پہ فی داخلی افلا تاکلون و تاسو کیا عقل نشتا دارنگی جگڑی کولی مشرکینو سورہ ہود آیت نمبر 55 گوری 55 شدا مسئلہ بیان کی جگڑی بدر سر کئی دی ورطسوئی آیت نمبر 54 قالوا يهود ما جئتنا ببينات وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك ویدیوا هودا نیراغلے منگتا پا دلیل باندے وما نحن بتارکی آلہتنا عن قولک نیو منگا پری خودن کی خپل مددگاران ستادوینا دو وجنا دا زمانگا اولیاء دی مددگاران دی منگای پریدو ستاپوینا پریدو وما نحن لکا بمؤمنین نیو منگا ستا خبر لمن ان کی ان نقول الا تراک بعض آلہتنا بسوء منگا نور سنوائیو مگر برسی تاتا بعض آلہات منگا ببدائی باندی حرانی بکازا عرب آگا وقت کی وی چلی ونیشی وی ان نقول الا تراک بعض آلہتنا بسوء منگا نور سنوائیو مگر برسی تا تباز آلہ منگا ببادائے ومکا وحودا ٹکر بدل لدر کی اسم وی کنا وی نچیر ملنگانو ملنگ سرا مچیڑا مکا و ٹکر بدل کی نقصان بدل لدر کی دو ٹرکونو شاتے جوڑ کڑی یو ببر سرے از اللہ دی ورطا لکلی وی نچیر ملنگان دا وہ نچیڑے قالوا يهود ما جئتنا ببيناتين اورتوي ان نقول الا تراك بعض آلهتنا بسوء خودی مسئلے لالا نران پیدا کول دی یرین وغوت سوئی قال انی اشهد الله واشهد انی بریء مما تشركون من دونی فکیدونی جميعا ثم لا تنظرون زما د مرگ بندو بستو کئی ٹول را جمع شئی صلاح کئی چنن دے وجنو لاسو مزاد دے فلا تنظرون مالا مولت مرا کوئی پا دی مسئلی جگڑ شوی دی دا انبیاء سرا دا حق پرستو سرا نو ایاکا نابدو صرف ستا عبادت کو یواز ستا عبادت کو دو بل چاند کو عبادت تفریق پا اسماء خمسو اولی پینزن امون ذکر کر الحمدللہ للہ الہ دیم رب العالمین رب درم الرحمن سلورم الرحیم اور پینزم مالک مالک یوم الدین سے مطلب اول دا عقیدہ ساتا چھے لاؤ حاجت روانی او اللہ دے دا عقیدہ ساتا چھے رب روزی رسان می او اللہ دے دا عقیدہ ساتا چھے عام مہربانا خاص مہربانا او اللہ دے دا عقیدہ ساتا چھے مالک او اختیار من او اللہ دے نو آغین بعد ایاک نعبدو بیا عبادت کو کستا عقیدت شرکی عمل دی منظور ندے ستا عقیدت شرکی عبادت دی منظور ندے ایاکا نعبدو او دی دو جملوں دے پارا اللہ مخلوق پیدا کرو چھدا اللہ عبادتو کئی دا اللہ نے امدادو گوڑائی دی عبادت دے پارا اللہ انبیاء علی گریو عبادت دریو سنوں نے جوڑو مینا تما یرد خدای توب دخل معبود نا مینا دا معبود سراو گئی اللہ سرا تما دا اللہ نو گئی یرد اللہ نو گئی دل اللہ انبیاء علی گریو دل انبیاء علیہ السلام
د پلارانو مقابله کړې وي د قوم کړې وي په دې مسلې جګړې شوې وقت جادل المشركون الانبیاء حضرت شیخ لیکلی دي مشرکین د انبیاء سره جګړې په دې کړې وي چې هغه وي موږ د نورو عبادت کو دارنګ د دې عبادت لپاره ترغیب ورکړو او بشارتونه ورکړو په دې عبادت یاري ورکړو په دې عبادت هغه به ان شاء الله سبا وایو ګورې یو خبره کوم دلته پوره زمونږه ځمکه زما چې کومه خپل ځمکه د وراثت کې رسېدلې وه نو هغه ما د دې مدرسې لپاره وقف کړې ده او ورکړې ده په هغې کې زما څه خویندو هغه یې ما له خپله حصه راکړې وه زما نور چې څه دي خو ما په خپلو پیسو باندې ځمکه اخیستې وه په هغې کې څه ځای موږ جومات لا جدا کړی نو د شیخ القرآن په نوم باندې جومات هغه ما په ارټ کې هلته په نیر کې جوړ کړی دی د یمان په نوم باندې جومات هغه مونږه دا زمونږ مقبره چې دا ټول 40 کناله زمونږ پټی و نو په هغې کې ما جومات جوړ کړ د یمان په نوم باندې او ځمکه زمونږ خانداني ځمکه وه او مقبره ورسره دې خوا ځان لده د والدې په نوم زما د مور په نوم باندې ما څه ځمکه جدا کړې وه چې د هغې په نوم خپل طاقت ته بنده ګوري الله دې اجر ورکړي زموږ ملګری د شیخ القرآن پخوانو شاګردانو ملګرو نه مولانا مولانا نور احمد دین صاحب نو هغه ما ته وایي چې دا جومات زه جوړوم ما ډېره بهتره ده هغه راغې نقشه یې ودغه کړه او هغه جومات هغه جوړ کړ ما به پکې څه لږ کړي د خپل طرف نه خو زیات هغه وکړه هغه جومات هغه جوړ کړ هغه جومات آباد شو او ښکلی آباد شو د هغه په محنت د هغه په مینه باندې سره دی چې زه داسې لکه هغه ډېر دغه نه راځي نو زه کله کله پکې ما ځان بې پروا هم کړ خو هغه خپله مینه هغه کموله نه هغې کوله نو جومات تیار شو زمونږ اراده وه چې نن د هغه جومات افتتاح وکړو نو په دې ورځو کې مې ځکه کوله چې تاسو طلبان یې نو چې طالبان په هغې کې هم ودرېږئ او ښکته په خوړ کې هم ورسره ودرېږئ او هغه جومات افتتاح وشي نو ډېر خوند به وکړي نو زمونږ اراده وه چې موږ د هغې افتتاح وکړو په هغې کې ما قالین اچولی وه قالین له غونډه کې ډېر دغه نه نو ما وختي سمې ولیږه ما ده وکړه بل قالین راړه هغې کې خور کړه چې خور کړی دی خور کړی دی نو هغه به یې خور کړی یو څه لوډ سپیکر پکې ولاګو نو زما اراده دا ده چې موږ هلته لمونځ وکړو خو تاسو په دې نه مجبوره کوم پورې چې کوم کسان دي نو هغوی ځان له جمع مه کوي هغه جومات ته راشئ چې هلته کې جمع وکړو زه هم درځم او مولانا زمونږ محترم نور احمد دین صاحب هغوی هم راغلي دي نو په هغې کې به جمع وکړو د هغې افتتاح به وکړو نو کوم طلبا چې پورې وي نو هغه جومات ته راشئ د دې ځای نه که کوم طالبان راځئ هلتې نو خوشحالېږم او که نه راځئ او ستړي یئ نو د خیر